دوستانو راځئ د هغې جنۍ مکمله ویډیو سره شریکه کړو. د هغې جنۍ په اړه باندې مکمل تفصیلات دا دي ځکه دا ویډیو په سوشل میډیا باندې له ډېره وخته پورې چلیږي. نو ته راځئ دغه ویډیو وګورو. په دې ویډیو کې د دې جنۍ سره څه کارونه سوي دي، کوم ظلم سره سوی دی او دغه جنۍ ولې اوس په کور کې نه پرېږدي. دوستانو راځئ دغه ویډیو را سره وګورئ. دا ډېره اهم ویډیو ده او د دې په اړه باندې مکمله معلومات دي. راځئ دغه ویډیو کې وګورو. واده کوي که نه؟ واده به ولې نه کوم، خلار مې کور کې نه پرېږدي. د دې جینۍ عمر چې دی هغه 19 سال دی. بس هغه هلک پرېښودم دلته را سره و، کور هم نیسلی و دلته سې و چې خپل کلي ته یې بوتلم، هلته یې راله طلاق راکړو. په 19 سال کې دا په یو دشته کې په یو لوی ډاګه د په هغې کې دغه چوپال څه ترتیب کړی دی. دا دلته کې خپل ژوند او زندګي تېرېږي. زما زندګي ډېره ګران ده په دې چوپال کې. دلته څونه ماشي تاسو نه، دلته به څونه ماشي څونه بوټي ګند دی که نه. په دې کچره کې زه د خپله زندګي تېروم. یو ورځ یو ورځ نه ځم کورونو کې، ځان له کله سوال کوم، کله کارونه کوم، ځان له راوړم. چېرته لاړه شم، چاته پر یاد وکړم. چې کله د مشرانو فیصله نه وي ستاسو په ژوند کې، نو بیا به داسې سخت تاسو باندې تېرېږي. ما کار داسې کړی چې چا سره سترګې نه شم لګولی. څنګه په کومو سترګو زه د هغوی خواله لاړه شم. بس ما سره څوک مدد وکړي او زه د دې چوپال نه چېرته یو کور ته لاړه شم. بس بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه محمد عزیر او تاسو ګورئ بدلون د خپل سوچ. قدرمنو په دې معاشره کې به تاسو ډیر زیات واقعات او ډیر زیاتی ویډیوز کتلی وي چې یاره څه سټوري د انسان داسې وي چې هغه کله یو انسان اوري په هغې باندې ډېر زیات خفه شي او په هغې باندې یقینا ده چې په ژوند کې داسې فیصلې خپلې وکړي چې په هغې باندې بیا ستومانېږي. دا وخت به تاسو ګورئ قدرمنو یو چوپال دی او یو تورسره زنانه پکې ناسته ده او ډېره کم عمره ده. د هغې غږ و چې یاره زمونږ غږ اوچت کې، زمونږ اواز اوچت کې او څه واقع ورسره شوې ده، نو د هغې باره کې دې راغلو او د حالات هم تاسو ګورئ چې دا دلته کې اوسېږي، دلته ژوند کوي. دې سره خبرې اترې کوو چې دې د ژوند سټوري څه داسې غلطۍ کړي دي چې اوس په هغه غلطو باندې ستومانه دي او وایي چې یاره دا غلطۍ مې نه وي کړې، ژوند به مې جوړ وځي. خبرې اترې ورسره کوم، زما سره اوسئ. خور څنګه تاسو ښه یې؟ او ښه یو، تاسو ښه؟ جی. دا راته ووایه چې دلته دې چوپال کې اوسېږي؟ او جی. څونه ټایم نه؟ د 2 میاشتو نه. 2 میاشتو. او جی. ښه، نو ستاسو څوک قام قبیله څوک خاندان نشته؟ ولې نشته؟ بس نکاح مې کړی په خپله خوښه، کوډ میرج مې کړی. بس هغه هلک پرېښودم دلته را سره و، کور هم نیسلی و دلته سې و چې خپل کلي ته یې بوتلم، هلته یې راله طلاق راکړو. هغه سره څونه ټایم تاسو تېر شو؟ 3-4 میاشتې مې ورسره تېرې کړی. 3-4 میاشتې. او جی. نو هغه ستاسو سره رشته کې راتلو خپله مو که نه پردی و؟ نه جی پردي و، هغې د بر علاقې و، زه د دې مردان یم. او جی. ټیک ټیک ټیک. دا راته ووایه چې دلته کې اوس څنګه ژوند تېرې؟ دلته خو هېڅ هم نشته، دا دلته ستا ژوند څنګه تېرېږي؟ بس څه وکړم، مجبوري ده، ناسته یم. نو چېرته لاړه شم، چاته پر یاد وکړم. او بیخي راسره څوک نشته؟ یو وړوکی ورور مې دی راسره. وړوکی ورور دی؟ او جی. او هغه مې راوستی، خو پلار مې کور کې نه پرېږدي. پلار دې نه مې پرېږدي کور کې. ولې پلار دې ولې نه پرېږدي؟ هغه وایي نه چې یاره تور سره ده او دا به چېرته ځي؟ نه وایي چې څه دې کړي دي اوس یې بس دغه کوه په خپله باندې. او جی. نو تاسو کوټ میرج کړی و؟ او جی. په خپله خوښه باندې؟ په خپله خوښه باندې. صحیح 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 صحیح. نو اوس والدین څه وایي؟ مور څه وایي؟ بس مور مې ښه خفه ده، خو بس پلار مې نه پرېږدي کور کې. مور خو مې څه نه وایي. نو تا به پسې څه خپلو خپلوانو پسې لا نړۍ څه جرګه مرکه دې پې ونه کړه چې یاره بس غلطي شوې ده بیا به نه کېږي؟ ما کار داسې کړی چې چا سره سترګې نه شم لګولی. څنګه په کومو سترګو زه د هغوی خواله لاړه شم. زما زندګي ډېره ګران ده په دې چوپال کې. دلته څونه ماشي تاسو نه، دلته به څونه ماشي څونه بوټي ګند دی که نه. په دې کچره کې زه د خپله زندګي تېروم. یو ورځ یو ورځ نه ځم کورونو کې، ځان له کله سوال کوم، کله کارونه کوم، ځان له راوړم. او جی. نو دلته خو دا حالات هم داسې د خلکو څه پته لګي او ته دلته یوازې بس په یاره ناسته یم. بس د شپې ناسته یم او د ورځې لږ ساعت سترګې پټې کړم، یارېږم چې څوک را باندې را نه شي، څوک راله بې عزتي ونه کړي. او جی. نو دا کومې غلطۍ چې تا کړې دي که نه، نو په دې نه و تا هغه ټایم کې سوچ نه کو چې یاره دا غلطي زه کوم او دې نه بیا وروسته ډېرې مسلې جوړېدی شي؟ بس ما نه غلطي شوې ده، غلطي ډېره زیاته غلطي مې کړې ده. ما داسې په چا یقین کول نه یې پکاره. ما ډېره غټه غلطي کړې ده. مطلب ستا په هغه هلک ډېر زیات یقین و؟ زما پې د خپل ځان نه م سیوا او د خپل مور او پلار نه مې پې م سیوا یقین و، خو هغه ماله دوکه راکړه. څه یې درسره وکړه؟ بس پرېښودم، دی راسه وکړل، خو ډېر بد یې راسره وکړل. چې څه یې وکړل ډېر بد یې وکړل. عمر ستاسو څونه دی؟ زما 19 سال. 19 سال. او جی.
بس زه دا وایم چې بس ما سره څوک مدد وکړي او زه د دې چوپال نه چېرته یو کور ته لاړه شم بس. اوچ. قدرمنو تاسو ګورئ که نه د دې جینۍ عمر چې دی هغه 19 سال دی او په 19 سال کې دا په یو دشته کې په یو لوی ډاګه د پاغې کې دغه چوپال څه ترتیب کړی دی دا دلته کې خپل ژوند او زندگی تیری کنه نو یقینا د حالاتو څه پته لګي دلته خو په کور کې د پلار په کور باندې د مور په کور باندې د نن ناس وي او هغې سره څه ذاتیاتو شي هغه تاسو یقینا د کتلې دي خو دلته کې یوه 19 سال چې کومه جینۍ ده هغه دلته کې یوازې ژوند تیری او په دغه اسواس باندې چې دی یو غلطي کړې ده دی یو لک سره کوټ میریج کړو د مور او پلار د هغې د وینا نه یا د هغې خوښه نه وه خو دی په هغه هلک باندې اعتبار کړی او هغه هلک ولې په اعتبار کې ډېره لویه دوکه ورکړه. ټیک شو جي. نو څومره چې خویندې دي زمونږ هغې ته به دغه گزارش وي چې تاسو د مور او پلار واحد داسې رشته په دنیا کې چې دا ستاسو ځان دی نور خلک ستاسو هغه احساس نه کوي دا تورسرې بوس چرته ځي دا پیغله بوس چرته ځي 19 سال لري او دا بوس کوم اړخ ته ځي او کوم ځای کې به خپله زندګي تیری که څوک واده کول غواړي نو واده کوي که نه واده به ولې نه کوم خو په یو شرط به ورسره کوم ځکه چې یو پیره دوکه شوې یم صحیح ده په دویم ځل زه نه وایم چې زما زندګي تباه شي او چې زما شرط به دی چې یا به ماله کور اخلي او زما په نوم کې وي صحیح ده داسې زه رشته نه کوم ځکه چې زه یو پیره ډېره زیاته دوکه شوې یم. اوجي مطلب واده به کوي خو د هغې څه خپل شرایط دي په هغې باندې. اوجي. قدرمنو تاسو کته دغه تورسرې ده چې دلته کې په یو تمبو کې ژوند تیری خپل او واده کول غواړي خو په دې شرط سره چیرې څه شرایط د دې د ژوند او یقینا د تورسرې ده پیغله ده او خامخا د دې هم څه ژوند دی څه زندگی ده داسې نه چې بس هر یو انسان راځي او دې له دوکه ورکوي او هغه بیا زی خبره ختمیږي. نو بس دغه ټولو پیغلو ته مې دغه گزارش دی چې تاسو چې کله د مشرانو فیصله نوي ستاسو په ژوند کې نو بیا به داسې سخت تاسو باندې تیریږي بیا به لوږې په تاسو باندې تیریږي او ستاسو ژوند زندگی چې کم ده دا به خراب وي دا به سکون به پکې نه وي راحت به پکې نه وي. نارې تیری که نه او کله ناکله پکې ناره وده شم بس دا زما سزا ده او دا مې سزا ده چې د مور او پلار خبره مې نه منله او چې د مور او پلار چا نه ده منل یا به تل خوار وزار وي. نو نورو پیغلو ته څه میسیج ورکوې ته؟ زه دا وایم چې په چا باندې بیخي یقین مه کوئ که هغه درته په قرآن هم لاس کړي ما ته پخپله په قرآن لاس ایښی او هغه د پرېښودم څه چلو شو زندګي مې تباه شوه ځان له زندګیانې مه تباه کوئ چې څه ستاسو مور او پلار وي بس اکه کوئ. نه بس اخیری دغه خبره د پیغله چې څه ستاسو مور او پلار وایي او غواړي نو بالکل تاسو هغه کولی شئ. دا څه ژوند دی قدرمنو دا تاسو ګورئ دا تمبو دی که نه او دا حالات دي او دا تورسرې دلته ناس د هیڅ پته نه لګي دلته که هر څه وشو دلته هیڅ پته نه لګي کورونه نشته یو دشتې دي او یو لوی ډاګه د قدرمنو نو بس دغه یو میسیج دی او دغه تورسرې واده هم کول غواړي خو دغه څه شرطونه دي که دغه شرطونه څوک پوره کول غواړي نو بالکل تاسو دې سره کانټیکټ کولی شئ چې بل پروګرام پورې ما له اجازت راکړئ په لوی لم سپارم د الله.